دا ویډیو ساسو په مزاج برابرې اسلامي ویډیو دا او د یو مدرسې د لنټر د پاره دا نو شیر یې کوي نو چې ساسو ټول ملګرو ته ورسیږي او دا لنټر چې دی دا اوس موږ لپاتې دی نو په دې لنټر کې اوس موږ د پاره تقریبا د درې ټن سیخ ضرورت دی او دا رنګي موږ ته سیمټ دی کرش دی او دا رنګي باجری دا نو کوچری سوک دا سکول غواړي موږ ته د براهراس پیسې نه رالیږي مثال کې یو کس وی دا خو ځکه جان پہچان دی لکه سو په خور کې سوک بل ځای کې وي چې لکه ما طرف نه تاله ما سیمټ درو لګن په خپل لاس سیروړیا جی جی او په خپل دې دا جوړ کی شروع په نامه د رب کائنات عبدالحکیم سره بهار ما دا محل دا دوسرو په علاقه کې جامعہ عائشہ صدیقہ لیل بنات دوسرو کدن کو مونگا زیاد تر اکثر کوشش دا کو چې د مدرسے یا د جماعت په سلسله کې اوزه تزو او الله زمون په اسلام کې اخلاص واچي اوس کړه پراپرټی ویډیو لزی یا د یونیورسيټي افتتاح لزو یا د یو کالج افتتاح لزو یا نو روزګاری لزو نو زپ پای کې اخلاص صرف دا ویډیو پوری ستا لیمټ ته خو لیکن پدی کې زما محدود والے دا د ورځ د محشر پورې دی زما زما ورځ د آخرت خشي دلته دا مدرسه چې الحمدلله سډانچی پورې سیدل پدی کې د مولانا سیف سخپل کاوی شونه دی وسور سره د دې عوام مسلمانانو مدد دی چې الحمدلله الله تعالی لینټر تر سوالی دا دین پس پدی گرانی دور کې پدی مهنګای دور کې دا لینٹر کول ډیر زیات مشکل دی دی ټیم کې هم دی په یو پردې اجره کې لګیا دی او تقریبا یو سلش پیتا کم و بیش ماشومانو تا د قران او د حدیثو زده کړه کوي کتون کوم به کوشش دا کو چې شاته کم مدرسه دا استخکاری چې دا مون هر یو کس دا کوشش وکړو چې دا نه چې زه بل پته ما کیږم دا ویډیو دا به اسکیپ کم خبره ختمه بل ویډیو برا واړو ما زب فیسبوک کی چې ما سر ټیم میلو شي ز فیسبوک را لما او تش دا چلو نو کوما او پای کی جمال د فحاشي ویډیو راشي نو زو زه لګ اوم ګورم او زه خ کافی ټیم ګورم او هغه اکثر لایک کم کم ځان سره سیو هم کم خو لیکن چې کله د مدرسې د جماعت یا د یو ناتخوان یا د قران دا سی ویډیو راشي نو اکثر سم بد مرا باندې ولګي یک داری کې واړو چې هغه په سکندو هم نه ګورو نن به ان شاء الله مونږ کوشش کوو چې دا د دوسرو علاقا د مردان پسیمه کې راځي مونږ وای چې دوی دا مدرسه د دوی دا لینټر هم پرې کمزوري مایک سره او پرې کمزوري کیمرې په ذریعے سره الله تعالی دا لینټرو کی په سبا دام زمام کامیابی دا ستاسو کامیابی دا ځکه چې تقریبا لګ ډیر ټایم کې مونږ چې دنیا نه ټولزو اګه وړو کې دے او کغټ دے نر دے او کا خزدا او دی دنیا لا مونږ تشریف وړو او چرته به وړو یا به دغه تور تیارو ته قبر ته زو بیا به دغه نه پښ دے زمونږ سره حساب کتاب کیږي پورس د محشر باندې نو چې دا هغه وخت ته تیارې د پاره مونږ دی مدرسې سره خامخاس وکړو دې مدرسې نه الا وجه سبنه هم مدارس تا سوی نه تا سپد لګي چې په دې مدرسې کې د قران او حدیث سیس د کړکیږي چې راغي سره مونږ رسته وکړو زکه دا زمونږه خپل کامیابی ده مولانا سے پرونه کتاب سره هر کله هم ما بس مختصرا د دې مدرسې په حواله سزوم د کتون سره یو سو خبري شریکی کړي الحمدلله دا مدرسه چې کوم دا مولانا زه الله صاحب جی دې سره خو کی دې ماته دا سر پر سید دې مدرسې حواله کړي دا جی جی مدرسه چې کوم اوس دې وخت کې حالن چې کوم دې دا په اجره کې دا جی جی بیا دا زه واغشتل شو دې کې زه الله مولي سي خپل طرف نه هم چې کوم دې خپل کالی د کور اغم دغه کړی دی خرڅ کړی دی د کلی عوام د غریبانان خلک دي دین تعاون کړی دی او چې کم ځای پورې زموږ د کړی دی نو دا انتهایی غریب علاقه ده بس دغه وس دی ځای پورې او چې د لنټر پورې دا باندې وشو جی جی مخ کې چې کم دی کدی خبره ته مونږ سوچو کو چې دا مدرسه زې الله مولي صاحب ځان لنه جوړي بلکې دا د عوامو له جوړي جی جی دی په کې یو ټیم وی او د قوم او د ملک او د کلی او د سیمې ماشومان د دې ځای آبادی چې کم دی په دې مدرسه کې سبق جی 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 دی په کې ګنټه نیمه یو دی په کې نسلو نسلو سبق کینو جی جی مونږ ته حالت چې کم دی د دې مدرسې د پارا د لنټر اشد ضرورت دی صحیح او چې دا لنټر او زموږ د پارا چې کم دی د مسلمانانو سره پوره تعاون ان شاء الله او دا تعاون د دې پروز د اخرت په کار راځي
انشاءالله او دا دی ځان سره بخ کوي لکه دا احسان پما باندې دی او سړی نه کی چې رما دی مدرسې کې امداد وکړو بلکې دا دی د الله رب ذوالجلال احسان پزان باندې اومني چې الله رب ذوالجلال زما مال قبول کو زمونږ خو وختونه قبول کړی دي موږ خپل ژوندګي وقف کړی دي کینی زمونږ په عمرونو کې خلک کروڑو روپے وګټي چا په پراپټو کې چا پس کې چا پس کې او دې مولیانو چې کم دي دی بس دا ساده ری پوغو چوری زړی دا زړی جامع چوری او د قوم دی خدمت ته خپل کړه باندې ولاړ دي صحیح ټول قوم نه دا اپیل کوم لومبي خدای هم چې د سوشل میډیا دا ور دي اکثر خلک کمنټس دا سګي چې هغه چې سو کوئی دا ځان لکور جوړي او بازه خلک وی دا کوي او دا کوي مونږ ځان لدل د کور جوړو زمونږ په اخرت باندې نظر دي څنګه چې تاسو خبر اوګه مونږ له الله اخرت کې خخ کور نه راکی صحیح او د قوم د خدمت لپاره مونږ الحمدلله کله کم لا تړلې ده قوم دې مونږ سره کله کم لو تړي او دا مدرسې دې کم دي دا کامیاب صحیح بسم الله الرحمن الرحیم صبح دې مدرسې متعلق چې لکه دا د دې سونه وخت شو د سونه خدمت صحیح د دې 2015 کې مونږ بنیاد کې خو جی او تر دې حدا پورې الحمدلله د دې خدمت شروع دي ماشاءالله ماشاءالله مونږ الحمدلله د دینه مخ کې یو داسې کور کې و چې آی کې دوه کال مونږ سبق خولو بیا غي شیرینو ای سزه آبادی کول بیا مونږ پرې خو دو بیا زمونږ اجي صاحب دی جاوید ای صاحب هغه بیا مونږ ته د دین چې دین د نصرت او هجرت سره پیل شو دي نو مونږ مثال کې د دین لپاره هجرت کړی د الله د دین لپاره مثال کې د هغه شکل کې جاوید صاحب چې هغه مونږ سره د نصرت او کوچ خپل اجرات توزګاره کا د ستو کالو لپاره نو الحمدلله په آی کې د دین خدمت شروع دي بیا بل یو ملګری داسې و چې هغه مونږ له ځای وقف کو جی جی نو بیا الحمدلله په هغه کې مونږ وخت سره سره لګړې چندا خپل امداد دغه رنگ مولانا صاحب او د کلی خلک مونږ سره چې دین هغه مددونه وکړو تعاون وکړو جی جی نو دا چونې دا کار چې دی اوس دا سرته ختلې دي صحیح او دا لنټر چې دی دا اوس مونږ لپاتې دي نو په دې لنټر کې اوس مونږ د پاره تقریبا د درې ټن سیخ ضرورت دی او دا رنگي مونږ ته سیمنٹ دی کرش دی او دا رنگي باجری دا نو کوچري سوک دا سکول غواړي مونږ ته د براه راست پیسې نه رالیږي مثال کې یو کس وی دا خو ځکه جان پہچان دی لکه سوک په خور کې سوک بل ځای کې وی چې لکه ما د طرف نه تاله ما سیمنٹ درو لګنو په خپل لاس سروړیا جی جی او په خپل د جوړ کی ان شاء الله تعالی دا غد یوی یوی د یوی یوی روپے مون د روز د قیامت پور ان شاء الله زموار یو صحیح صحیح ډیر مننه مهرباني ستا سو حساب کړی ټوټل خرچ به سمره راځي پدی تقریبا مونږ چې حساب کړی نو پدی لنټر باندې دا تقریبا لس مر لیزې او دن سالم چې دا اته مر لیزې جی جی نو تقریبا اغي وی چې دا لنټر باندې مونږ 14 لک روپے ان شاء الله 14 لک دی راځي صحیح صحیح ډیر مننه مولانا صاحب تاسو ته خبرې وکړي سرپرس هم دوی هم تاسو سره خبرې وکړي ز بس مختصر اخره کې همدا د دې ننني پروګرام د خلاصه تاسو ته پیښ کوم مولانا سیب یو خبر وکړه او زوم پر ویډیو کې دا خبرې چې لازم نه ده چې تاسو نغدي پیسې دی لې یار اولی گی یار شي راوړي ول نه دا لینټر دی او دا د وسرو ښکارې علاقې د پخپل ویزټو کې د ټول نه بهترین خبره ده دلته تاسو پخپل ویزټو کې د زیوی نه تپوسو کوي راشي ګیر چا پیرا ځان مطمئن کې دغه نه پس ک تاسو پیسې ورکوي او که تاسو سیمنٹ راوړي یا تاسو کرش شګا سریا یا چې سم په دیلې کې دی چې تقریبا 14 لک پندال انټر کیږي بیا دا غي نه لاو دلته پر شونه یا چې د مثال دروازو سیستم بجلی سیستم پلیستری هر یو شیز دی ان شاء الله اغم تاسو ته په ذهن کې وي خو د ټول نه اشد ضرورت دی ته په دې ټیم کې د لینټر دی سکرین بس صرف او صرف د مولانا سره نمبر دی ور خپل نمبر تاسو ته خپل هم وای جی زما د موبایل نمبر 0341 94 477 ډیر مننه همدا نمبر تاسو په سکرین هم ښکاری خپل خبرونه راټولو وای د عمر تګي په مړیږي چې د قران علم حاصل کړي اباسین شي عبد الحکیم ستا بهر تاسو نه اجازه غواړي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو